پښتنو نورو روایتي لوبو پرنګ مخې لوبه هم د پښتنو په تاریخ کې یو ځانګړی مقام لري او همدا وجه ده چې دې لوبې په حواله پښتنه وخت په وخت ټورنمنټونو تابع کوي. دا لوبه د نورو پښتنو په رنګ د کرچي پښتنو هم ډېره په شوق سره کوي او دغه رنګ د لوبې لیدو لپاره په ګڼ شمېر تعداد کې خلک هم راځي. د دې لوبې ټورنمنټ کرچي لنډی سیمې فیوچر کالونی کې تابع شوی و، کوم چې درې هفتو پورې روان و. تېره شپه د دې لوبې فاینل میچ ترسره شو، کوم چې ینګ سلارزی او اباسین زروبي ټیمانو ترمنځ ولوبېدو، خو ولې سخت مقابلې وروسته ینګ سلارزی ټیم اباسین زروبي ټیم لا ماتې ورکړه. په دې ټورنمنټ کې ټول 22 ټیمانو برخه اخیستې وه او دا ټورنمنټ د عوامي نشر پارټي ستر مشر باچا خان په نوم باندې منسوب کړی شوی و. د فائنل میچ مشر میلمه د عوامي نشر پارټي سندھ اسمبلی غړی امیر نواب و. د مخه ټورنمنټ په اړه امیر نواب خبر نوست داسې وویل، زم دا هم چې کله موږ دې ته په خپل اهمیت ورکو، کله ډېر زې په زې دې لوبې لکه رواج عام شي، ډېر خلک په دې کې حصہ اخلي، نو ظاهر خبر دې اهمیت هم بڑھاو شي. بیا موږ په صوبائی لیول باندې دلته یا هلته پښتونخوا کې هم موږ به دا کوشش چې دا موږ سرکاري لوبه وګرځو، سرکاري سرپرستی دې ته حاصل شي. بلکې ډېر داسې ګیمونه دي چې هغه خپل اهمیت ہو، لکه معمولی معمولی لکه ریس د گاڑو ریس دې ته هم چې کوم نو هغه یو اهمیت ورکړل کېږي او هغه پاکه یعنی ټورنامنٹ منعقد کېږي. سرکاري سرپرستی هم کله کله هغه خاص طور باندې دا په دې بین الاقوامی او ملکی ګیمونو کې دې شمولیت وي، نو دغه رنګ دې سره هم کې دی شي او زموږ دا کوشش وای چې ان شاء الله دې لمغه اهمیت ورکو او زموږ خپل وزیر طاقت هم دا خبره په ګوته کوم چې دا په دې کې شامل شي. دغه شان په ټورنمنټ کې بریلی شوی ټیم کپتان او د ټورنمنټ چیف ارګنایزر خبر نو سره خپل نظر صدارنګ شریک کړو. زمونږ منیسټر صاحب دې امیر نواب خان صاحب او داسې امان الله مسعود صاحب دې هغه ته زموږ خواسته او خصوصیت زمونږ د کراچۍ نه د خپل ټیم په توسط سره زه د خپل صوبې مشرانو ته اول غواړم، مرکزی مشرانو ته، زه د صوبې خپل وزیر اعلی صاحب ته خواست کول غواړم، زمونږ دغه چې کوم وزیر کېل دی د اکیل شاه صاحب ته چې تاسو مهرباني وکړئ زمونږ دپاره به کوم لږ ټیم وباسئ، زه مخکې دپاره لږ کوشش وکړئ چې دا مخ مخ په وړاندې لاړ شي، ډېر کیرونه لاړه. دا اولمپک گیم دی، دا اولمپک کې شاملېدای شي، خو دې لپاره لږ د هغو مرسته پکار ده او لږ محنت پکار دی. موږ هغو ته ریکویسټ کوو، درخواست کوو چې مهرباني وکړئ د دې لپاره هم تاسو تک ودو وکړئ چې دا مخ زموږ په مخ په وړاندې لاړه شي. جی خاص خبره خو دې ده چې یو خدای د انسان خپل پریکټس هم کېږي د وجود، بل دا نشانه چې کوم نشانه بازی هغه کوم د انسان یو تجربه کېږي، بل دا زموږ د پښتنو د 1900 غالباً د 1965 نه زما په خیال باندې غالباً یاږي مخکې وروسته دا زموږ د پښتنو یو ثقافتي ګیم دی. لکه په خیبر پښتونخوا کې هم تاسو ګورئ دا ټورنمنټ چالو دي چلیږي، دغسې د کراچۍ پسته باندې د 92 نه دا ټورنمنټ شروع شوی دی. الله شکر دوسه پورې دا ټورنمنټ موږ سره په کراچۍ کې چلیږي. د نورو پښتنو په رنګ کراچۍ کې میشته پښتنو هم د خپلو روایتي لوبو سره ډېره مینه کوي او دې لوبې ته ډېر په ښه نظر ګوري. انور تاج بنگش، خیبر نیوز، کراچۍ.